Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nand shuru rad December yolasam Azerbaijanish parasam tarikh te. Zem ya Khalid Akbar Swabi Times tarafna nanani khas khabarna. Awal markazi khabar. Islamabad High Court asfzardari la danaroxtia pawaja zamanat warkale de. Audi te ye de yokur machalku jamakuro hukum kale de. Punjab Institute of Cardiology ke wakilano da doctorano khilaf ehtijaji muzahira ukla. Padhe muzahira ke wakilano da police ogadi ta aur hum lagawale de. Punjab wazir itlal Fayaz Chauhan muke tazan urosolo wakilano de hum gir na gir wahulo aur patekhta ye majbur. Ehtisab adalat da Shahbaz Sharif aur da aga da kur nur nahu kasano asasi Bandavuru hukam workade de. Adalat FIA ta the 45 razu ki the BRT ki the put corruption marmuru hukam workade de. Subahi hukumat da de faisale khilaf Supreme Court ta da tlo haska kade da. Sialkot hawaii maidan ki the Boeing 777 tear shido pawaja alwataka hadise sara makshwa. Wuli the pilot pakushishunu bani da alwataka da gati hadise na bachshwe da. Musafar tool pakhairiyas sara de. Da muhkamizarat afsaranu da tope kisan market daura ukla aur da narkhunu jayadaye waakhis. The additional deputy commissioner منظور احمد د سوری لاندې د ذلی انتظامی او غونډه وشوه چې پکې تابنده تاریخ او د نورو افسرانو ګډون وکړ ډی پی او سوابه عمران شاهد د صحافیانو سره د ملاقات په وخت سرګند کړه چې د سوابه امن راوصل زموږ اوله ذمہ داری ده دوی خلکو تغاب وکړو چې په دې سلسله کې پولیس سره لاس پرزل او د سوابه په مختلفو علاقو کې د پنځم او د شروع پرواز هم وخه او کباب خر کله چې دوی نه د ناغې تپوس شو نو دوی وې چې فوډ اتارټي په دې سلسله کې زموږ نه پیسې اخلي د هغه خپلو پیسو سره کار دی زموږ ناغې سره نه د ذلي انتظامیې د نرخونو کنټرول کولو دعوې باوجود په ټوله ذله سوابه کې غوښه نن هم 25 روپۍ کیلو ګرانه خر احیاء العلوم منصبدارو کې د جمعیت عربیه سالانہ دروزنیزی اجتماع شوروش نیاز خان دا سوابے پولیس ٹریننگ سکول نوے ڈائریکٹر اٹا کرش مردان بورڈ با دا جمعی پروز دا پدیانلسم تاریخ دا ایف اے ایف سی سپلیمنٹ نتیجے اعلان کوی پا سوابے امن چوک متحد دا اپوزیشن نن دا حکومت دا پالیسو خلاف احتجاجی مظاہرہ اکڑا پا دی مظاہرہ کی پاکستان مسلم لیگ نون جمعیت علماء اسلام قومی وطن پارٹی اور دا این پی مشرانو اور ورکرانو گڑون اکڑو دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان با پا شنم دسمبر دا ٹوپے تحصیل نوے بلڈنگ ریسکیو 11-22 افتتاح کوی پا دی مقبہ وزیر اعلی دا سویگی سافیس گل ڈگری کالج او کیٹیگری سی اسپتال افتتاح هم کوي لوبي سری لنکا پولمبین انس کې د پیزو لوبغاړو په سر 252 منډي جوړې کړې دي موسم اسمان د سبا خړ نور به 15 میټر پاسه په اوبه کې راخیږي او یو میټر پاسه په 15 بجې به پریوځي دې سره نن خبرونه ختم شو د الله په امان شپه مو په خیر ما خالد اکبر او اظهار کیمرامین له اجازه راکړي د دې خبرونو او د نورو خبرونو تفصیل لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ یا زموږ website www.sawabitimes.pk ugore